اصلا مخکر ولا یې بدل یا نه دا به اول ورده اول ورده ده ما په ډوډا وسړه بیا ګرځم نه نه کې دي دغه ته ګره ولا ډوډا کې دا ولګه ما نوډا وسړه سم علیا روانیم. بیار وقت آخرش بیاگه گو که. تا در خر روانی مشالا. نه خوریم روانی. نه دغدغه که دای دغدغه بره بره. کاروری. زودای دای. دست